می بیخی کان نکی وسمیم جګړه وکړه ورته مې ویلې زما دا ملګری دی دا بالکل په خبره نه پوهېږي ورپسې کور ته ورغم مجبوره سړیتوب زده کړه سړیتوب زده کړه وایي نه زده کوم بس لاس هم سره واچولو او اوس په زویم ده باندې زه هغه بازیګړې یاړوم هغه بازیګړې به پیړوم چې ټول عمر به یاد ساتي خدای دې ګورې تاسو کوه اوسئ ګورې زما چې مازغه کار پرېږدي نو زه بیا سړی اوچتوم او د ځمکې ته دا خطا کوم دا حواس به څوک بندوي دا غنګارې به بند شو دا څه چل دی لکه داسې نه وچې لکه ته به چې راجواړه ده بدا خو چل دی کنه چې ولې ولې ته بدماشي چرته نمبر دس وکي څه شی ته لره شم وای ما څه نه نیږي ګوره ما څه نه نیږي یعنی ما ته دیکه دا دیکه دې چاته ورکه ځوانه دیکه دې چاته ورکه ها دا دیکه دې چاته ورکه تاته هو دا وی تاته بل چاہتا دیکھا نہیں کہ گولے خاطر کم مرا خاطر ہونے کے سب ہو کے زبس حکم زبس تا دے خورا کا گورا لے ور نہ دے شمشو دین خلاص سما خوزو تب دا غنا دا تپوس کم خام خواب دے تپوس کم او تپ کتے کم بار مرا تپوس ہو کنے سب ہو کے وینو ستا دے خورا کا لے ور رات لو ستا پاس دا دے نہیں تپوس کم قدرت دے بچ گئی کوئی قدرت دے بچ گئی قدرت دے سما دا سما خوزو مل مانا ناستی مل مانا خوزو وست تا بسوکی نو تا بسوکی وست بس تا دا خزی دا ماما ندا تا پوس کم قدرت تی بچ کئی تا تا پا مالا سنگو چتے تا پا مالا سو چتے سنگا رزق دیشتا لا رزق اشتا سمارا رزق تا ندا وام دی پا دا خلق ہو رہا خلا سما خوزو خلا سما مارا زز چونگم خونو خرم چا خلا سما خوزو نو تا کی سلی توب ستا نو سلی توب دکشتا نو تا کی الک توب ستا وستا پا خزا باندی زما دنیا دونیم زر روپے پاتی دیم دربه کی دلا دربه کی نه د قیامت پر روز به کی د قیامت پر ز اوګنیم خپل سما خوازو یا ماتو خدا سما خو خو سما کی سس د اوس کو بیا و سما را زندش ا پخ ز باندې ا دانی چې د خطلې دانی ها بیا قدرت بچ کی علاج چا کړو زای علاج چا کړو علاج استانیا کړو نو چې نیا زما علاج کړو ما ته دا ویلې دي دا مې ته چې مله پیسې دا څوک چا باندې سان نکی چې سانو کی بیا چپی ها تمرا تمرا نه دا تیسر دا شکر وچتا بخور کې او په مور کې چې اتفاق نشه دا خیمه زموږ واري قدرت بچ کی رزق دے لاشتا قدرت بچ کے او قدرت بچ کے او قدرت بچ کے دا نہ پانی دشتا دا مرا زان نہ دے پانی مرا مکو کنا مرا مکو کنا وی مرا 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 بلوک لچارا وچے نو سبا او کسو چل لے وستا دادی دو جیرے پس ما کدو کنے نام او دو دا بلکل اسنگ ہوئی چش پارت جیرے پس بودھائی دا خیر دے سرے دا بودھا گانو مشرانو لیاس کئی زمانا زمانا نا دا تی سر وی بیا ما چوئی زمانا وستا دا خور آگا پاس گری کار پریخو نو سبا او کے مازگو دے کار پریخو جنگ جگڑی خشے دے خشے دے او نکی خان مورا مونگ تول رونہ یو مونگ یوشو یو اتفاق سر خپل جون تی رو خپل مین محبت سیوا نمارا دا نن نپس مونگ تول رونہ رونہ یو دا سی دا کنے دا انشاءاللہ بزا ٹھیک دا ہے چی تما تا رو روے کنے جا مام رو جی گورا بیا چیڑ کے کنے گورا چیڑ مکو ہوئی روغی نپس چیڑ ہوئی واللہ پا دیم دا گشوی اسی دا گئی مارا چی دا با مولی سے دا چوکی خدا مارا بس روغ خوشوا اس اسم الشاید دا پارا مل منو دا پارا لحسونو پرکا دا سچا لیویخ کی نئی دا گا سی بیدا